نن عمران خان صاحب ته یو کس کنزلی کړلی او ډیر غلط الفاظ یې یعنی غلیظ الفاظ یې د عمران خان صاحب په حواله سره استعمال کړلی او دا بل څوک نه نه بلکې دا د عمران خان صاحب د خزی یعنی د بیبي سابق خاون چې سابقه خاون چې کوم دی خاور مانیکا صاحب هغه دا کنزل عمران خان صاحب ته کړلی او دا هغه نه بعد د پاکستان تحریک انصاف څومره وکیلان چې وو په هغه باندې د سپیړو باران کړی دی او دا هغه زبردست پټایي کړله او دا هغه نه بعد یې هغه په بوتلو باندې هم اشتلی دی او دا په بل ځای کې نه بلکې دا هر څه په عدالت کې دن نه شو دي. اصل کې دا کہانی صدا دا سټوري صدا دا ستاسو مخې ته ږدمه چې په دې کې آخر څه شو دي. خو په دې کې دوه درې سوالونه دي چې هغه سوالونه ډېر زیات اهم دي، هغه هم زه ستاسو مخې ته ږدمه او تاسو هم په دې باندې په خپله سوچ وکړئ چې یو ځل په عدالت کې یو فیصله مخفوظه شوه نو د هغې نه بعد خاور مانیکا صاحب ته چا وویلي چې ته لاړ شه او هلته چې کومه دی د دې نه مخکې هلته جذباتي بیان وکړه، یعنی فیصله مخفوظه شوه نو د دې فیصلې راتلل پکار وو او د دې وینا پکار وه، بلکې دلته دوباره خلکو ته اورېدلو ضرورت نه و. یو خو سوال دلته دا چوتېږي په دې کې سره سره چې کله خاور مانیکا صاحب دا خپل جذباتي بیان کړی دی نو په هغې کې دوی دا اعتراف هم کړی دی چې خلک به راتله او زمانه به زما سره به کېناسته او ما ته ویل چې ما ته دا پلان کې کار وکړه او په هغې کې د ټول نه غټ انکشاف دوی د پرویز الهي صاحب په حوالې سره هم کړی دی، یعنی چې کله کوم وخت کې خاور مانیکا صاحب طلاق شوی د بشرا بیبي صاحب سره نو په هغه وخت کې دته هېڅ قسمه شکایت نه و. بیا چې عمران خان صاحب وزیر اعظم جوړ شو بیا هم دوی ته شکایت نه و، خو نن اخر دوی ته دا شکایت ولې دي؟ دا سوالونه چې کوم دی د دې جوابات چې کوم دی دا ډېر زیات لازمي دي. اوس راځم او هغه ریئل سټوري چې کوم دی حقیقت کې چې څه شو دي دا زه ستاسو مخې ته ږدمه. دا په حقیقت کې نن داسې کار شوی دی چې د اسلام آباد چې کومه سیشن ډسټرکټ اینڈ سیشن کورٹ د دوران عدت نکاح کیس کې بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب او د هغې بیبي بشرا بیبي په چې کومه اپیلونه په هغې باندې سماعت وو او د سماعت په دوران کې په کمرۍ عدالت کې چې کومه د پی ٹی آئی او د وکیلات چې څومره د پی ٹی آئی چې څومره وکیلانو د هغوی او د خاور مانیکا په منځ کې شدید تلخ کلامی شو ده او دا تلخ کلامی دې حد ته رسېدل لا چې په هغوی په سپیړو باندې خاور مانیکا صاحب والد ده او خاور مانیکا صاحب چې کوم د عمران خان صاحب ته کنزل هم کړلی په دغه دوران کې. د هغې نه بعد د عدالت په احاطه کې د پاکستان تحریک انصاف چې څومره وکیلانو هغوی په ده باندې حمله هم کړله او د حملې سره سره یې په ده باندې د چپړو ګزارونه هم کړلی او بوتل هم په د بوتلو ګزارونه هم په ده باندې کړلی او یو څو سپېړې هم ده ته ورکړلی. خو د بل طرف نه خاور مانیکا صاحب چې کومه دی هغې ویلی دي چې زما په جج باندې عدم اعتماد دی، یعنی زما په دې جج باندې اعتماد نشته چې د دې دا فیصله واوري او د هغې په حواله نه بعد چې کومه دی جج شاهرخ ارجمند صاحب چې کومه دی هغه رجسٹرار اسلام آباد های کورټ ته یو مراسله لیکلله او په هغه مراسله کې دوی ویللي چې د دې دواړو کسانو دا کومه اپیلونه چې کوم دی دا د یو بل عدالت ته منتقل شي او په هغه بل عدالت کې دي دا واورولی شي او د هلته نه دي فیصله راشي. عدت نکاح کیس کې پاکستان تحریک انصاف د طرف نه نعیم پنجوتا صاحب و خالد یوسف و او نور وکیلان چې کوم دی دا پېښ شوي او د بشرا بیبي صاحب د طرف نه او د خاور مانیکا چې کوم دی هغه چې کله عدالت ته راننه وتلو نو هغې وویلې چې زه څه ویل غواړم او هغې وویلې چې زه د کومه دوک نه یعنی د کومه کر چې په ما باندې کومه څه چې زه اوس فیس کوم څه چې زما په باندې تیریږي هغې وویلې چې زه هغه تاسو ته ویل غواړم. دوران سماعت په دوران کې خاور مانیکا عدالت ته وویلې چې په ما باندې چې زه سویل غواړم او مال دې لس منټه راکړه شي نو او هغې دا هم ویل چې زه د کومه دوک نه زه تیریږم نو د هغې تاسو ته اندازه نشته نو په هغې باندې ورته جج شاهرخ ارجمند صاحب ریمارکس ورکړه ورته وویل چې ته خپل وکیل ته ووایه او ستا وکیل چې کوم دی هغه په عدالت کې خبره وکړي. نو په هغې باندې خاور مانیکا صاحب ویلې چې زما احساسات چې کومه دي د کومه کرد نه چې زه تیریږم هغه زما وکیل چې کوم دی هغه ستاسو مخې ته په هېڅ حالات کې چې کومه دی هغه نشي بیانولی، یعنی په کوم الفاظ کې چې دا خپل احساسات او دا خپل غم زه ستاسو مخې ته ږدمه نو هغه چې دی هغه زما وکیل ستاسو مخې ته نشي کې خودله ځکه چې وکیل داغه حالاتونه نه تیریږي. په هغې باندې جج ارجمند چې کومه دی هغې بیا ریمارکس ورکړه او هغې وویلې چې ته دا هر څه د خپل وکیل ته ووایه نو هغه به ستا د احساسات چې کومه دی زمونږ مخې ته به کېږي. خو خاور مانیکا چې کومه دی هغه اصرار کولو او هغه مخکې روان وو او وویلې چې کومه فیصله راځي نو ماته معلومه ده چې دا فیصله به څنګه راځي. په هغې باندې د پی ٹی آئی چې کومه وکیل دی نو هغې وویلې چې توهیني عدالت نوټس چې کومه دی دا د خاور مانیکا صاحب ته جاری کړی شي. نو په هغې کې خاور مانیکا صاحب ورته وویلې چې زه ستا سره خبرې کول نه غواړم بلکې زه خو عدالت ته دار سوی ما او زه دا هر څه د عدالت مخې ته مایښو دي او زه د عدالت سره خبرې کول غواړم. په هغې ته نعیم پنجوده صاحب ویل چې خاور مانیکا صاحب صرف او صرف غواړي چې د عدالت دا کاروایی چې دا د دې د تاخیر شکار شي.
خبر مانیکا صاحب مزید خپل خبره چې کومه دا جاری ساتل او هغه ویلې چې زما تعلق د یو کلی سره ده او زما د لور نکاح چې کومه دا طلاق نامه دا په سوشل میډیا باندې یعنی نکاح هم په سوشل میډیا باندې شو با او وسله هغه طلاق چې کومه دا هم په سوشل میډیا باندې شو دي او دا هغه د وجه نه چې زما لور وسله غل د پکور کې ناست ده نو هغه ویلې چې زما خبره دی واور ولې شي نو په هغه باندې د پی ټی آی سمره کارکنان چلته او هغه په هغه باندې ناراضي وکړه بیا خاور مانیکا خپل خبره مخکې هم جاری وساتله او هغه ویلې چې زما سره د جانګیرترین هغه ټول جسونه پیغامات دی هغه موجود دي هغه ویلې چې اوس هغه جانګیرترین ماته ویلې چې هغه سره ختم شو دي او زه د عدالت مخې ته هغه ټوټل پیغامات چې کوم دی هغه کې خوده شمه او هغه ویلې چې زه قسم خورم چې زما ما بچو ته مخکې دا علم نه و چې زما او د بوشبیبي صاحبه نکاح چې کومه دا مات شوی دی او د عمران خان صاحب د دوی سره نکاح شوی دی په دې دوران کې د پی ټی آی وکیلانو د طرف نه چې کومه دی مبینه کنزل چې کومه دی دا خاور مانیکا صاحب ته وشو او هغه ته ویل چې ته په تمیز کې اوسېږه نو په هغې باندې د هغې د طرف نه هم چې کومه دی رسپانس راغی خو هغې وویل چې عثمان ګل په عدالت دا ماته ویل چې تاسو د عدالت نه مونږ چوتو او بار دې غورځو یعنې دا خاور مانیکا صاحب چې دی هغوی په دغه ټیم کې دا شکایت وکړو نو د هغې نه بعد خاور مانیکا صاحب چې دی هغه په غوسه کې راغی او هغه وویلې چې لعنت دی وي د پاکستان تحریک انصاف په بانی باندې دا او د هغه په ایمان باندې خاور مانیکا مزید دا هم ویلې چې د بانی پی ټی آی چې کومه دی دته د قرآن مجید بالکل اس قسمه علم نشته دی او هغه په پټه باندې نکاح کړل او هغه ویل چې ماته چې کله معلوم شو چې بانی پی ټی آی د الله په نوم باندې ماته دوکه راکړله یعنی هغه دا وینا وه چې زما دا خیال و چې عمران خان صاحب دلته راځي او د دلته نه علم حاصلوي خو هغه دلته د نکاح دپاره راته خاور مانیکا په کمرې عدالت کې چې کومه دی ابدیده شوی دی یعنی هغه چې کومه دی زړی نه نرم شوی و او خاور مانیکا په کمرې عدالت کې چې کله ابدیده شو نو هغه ویلې چې زما بچو ته دا پته نه وه چې زما طلاق شو دی او کله چې زما بچو ته پته ولګېده نو هغه ډېر زیات هغه وژړله او ویلې چې د دې طلاق د وجې نه زما مور هم وفات شو ده او هغه ویلې د الله او د رسول په نوم باندې بانی پی ټی آی چې کومه دی مالا دوکه راکړله او څلور کاله پورې څلور کاله اوس چې زما هېڅوک تپوس نه کوي چې زما څه حالات دی نو اصولاً خبره خو دا وه چې کله د هغوی بیبي بل نکاح وکړو نو په کار ده ته دا هم وه که چېرته د ښځې نه بغیر دته ګزاره نه کېدی نو چې ده هم بل نکاح کړی وی د خاور مانیکا مزید وینا دا وه چې ټوټل څومره کارونه دي خلکونو ډیرو خلکو به زما سره د مختلف کارونو لپاره رابطې کولې نو په هغه کې یو کس پرویز الهي صاحب هم دی چې د خپل بچي لپاره زما سره رابطه وکړه یعنی یقینا په ځای کې دا انکشاف هم کړی دی چې د عمران خان صاحب په دور کې د ده سره ښه طاقت وو او په وخت کې دی ښه خوشحاله وو او د هغه نه فایده هم اخیستله بیا د هغې نه بعد هغه ویلې چې زما د لور طلاق شو دي او زما لور چې کومه دا راغل ده اوس په کور کې ناسته ده او بشرا بیبي ویلې دي چې زما د پاره زما بچي چې کومه دا د مخکې نه مړه دي په دې دوران کې معاون وکیل خاور مانیکا ویلې چې زمونږ کیس دی یو بل عدالت ته ترانسفر کړی شي او سشد جج ریماس ورکړه چې په دې جج باندې زمونږ څه دی عدم اعتماد درخواست چې کومه دی هغه ویل چې دا ستاسو د عدم اعتماد دا درخواست چې کومه دا خو یو پیره مخکې خارج شوی دی بیا د هغې نه هغه ویل چې مې آپ سے فیصله نه کروانا چاہتے یعنی خاور مانیکا وکیل چې کوم دی هغه ستا نه فیصله په تا باندې کول نه غواړم سیشن جج خاور مانیکا ته هدایت وکړه او ویل چې د خپل وکیل په ذریعه باندې ته دا هر څه سیشن جج ته ووایه نو هغې ویل چې زه په تا باندې دا فیصله کول نه غواړم نو سیشن جج شاهرخ ارجمن خاور مانیکا سره استفسار وکړ او د هغې تپوس وکړ چې د وجه اخر څه ده نو خاور مانیکا ویل چې ماته هېڅ قسمه معلوم نشتی خو بانی پی ټی آی چې کومه دی هغه په مخکې دا ډېرو کیسونو کې دار سزا ما سره په عدالتونو کې کړلی نو سشن جج ویلې چې یو خبره خدا ده چې ستا سره خو سر ټوس جواب د دې نشتی او بانی پی ټی آی بیا هغه ویل چې بانی پی ټی آی په سوشل میډیا کې میډیا باندې د خلکو ذهنونه چې کومه دي د هغې سره لوبې کوي نو په هغې باندې سشن جج شاهرخ ارجمن هغې ته وویلې چې هر انسان خو چې کومه دی هغه سوشل میډیا نه ګوري په دې دوران کې خاور مانیکا کمرې عدالت کې چې کومه دی د کارکنانو نقل وکړو په هغې باندې هلته ډېرې کهکهۍ چې کومه دی هغه ولګېدې بیا سشن جج شاهرخ ارجمن ریماس ورکړه او ویلې چې یو نه یو جج خو به ستاسو فیصله کوي نو په هغې باندې وکیل رضوان عباسی وویلې ته وویل چې تاسو د رضوان خپل وکیل رضوان عباسی صاحب سره مشاورت وکړئ یعنې د هغه سره مشوره وکړئ او د هغې نه بعد چې کومه تاسو موږ ته ووایئ وکیل عثمان ګل هغې ته وویل چې خاور مانیکا چې کومه جذباتي بیان وکړو او لیګل دلایل د دوی سره نشته وکیل گوهر علی خان صاحب ورته هم ویلې چې دلایل مکمل شو دي اوس د عدالت فیصله واورئ
سشن جد شارخ ارجمن ریماس ورکړه که اوس دا فیصله زه واورم نو دا به متنازعه فیصله وي او په هغې باندې د پاکستان طریق انصاف چې څومره کارکنانو هغې هلته د شیم شیم نارې وکړې او بیا د هغې نه بعد شارخ ارجمن چې کومه دی هغه خپل چمبر ته لاړه او یقینا هغه دغلته څه وکړو سلینډر وکړو. خاور مانیکا ویل په ما باندې هغې وویلې وکیل صاحب چې خاور سوري جج صاحب ویل چې خاور مانیکا په ما باندې عدم اعتماد اظهار کړی دی. د هغې نه بعد چې کومه جج شاهرخ ارجمن رجسټرار اسلام آباد های کورټ ته یو مراسله لیکلله په هغې کې هغې د دوی د دې اپیلونو په حوالې سره ویل دی چې د دوی دا کیس یو بل عدالت ته منتقل کړی شي او اسلام آباد ډسټرکټ اینډ سیشن کورټ جج شاهرخ ارجمن های کورټ ته دا مراسله لیږلله چې د بشرا بیبي بانی پی ټی آی عمران خان د اپیلونو سماعت دې په بل یو ځای کې مقرر شي او خاور مانیکا صاحب چې کوم دی هغه په ما باندې عدم اعتماد فیصله کړله. نو ډېر سوالونه په دې کې هم چې کومه دی دا چوتېږي چې آخر دا هر څه ولې وشو او بیا چې کله فیصله یو پیر محفوظه شي نو هغه فیصله چې کومه بیا اورولی کېږي یعنې دوباره په هغه فیصله کې چې کومه دی دوی کسان مخې ته نه راولي او د هغې وینا هم مخې ته نږدې چې هغه څه ویل غواړي یعنې یو پیر فیصله چې کومه ده یو کیس روان وي په هغه کیس کې ډېر ټیم ولګي د دې ټوټلو دلایل واورولی شي کله چې فیصله محفوظه شي نو د هغې نه بعد چې کومه دی بیا دلایل نه اورولی کېږي. خو یقینا نن په دې کیس کې چې کومه ده دوباره د خاور مانیکا صاحب چې کومه ده دلایل واورولی شو نو دا هم یو حیران کن فیصله وه. د بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ. د الله په امان.